د دې شخصیت دومره لوی چاپو چې په پا پاکستان کې اوسم چې د شمار خلک شخصیتونه شماري نو په هغه کې د ارباب سکندر خلیل شهید نوم بخامه شامل دي دا هغه وجې دادا چې ډېر خلک مشران پاتې شي وي خو هغه هغه آغا چاپ نری پرېخه چې کم د امانداري چاپته کم د وفادارۍ چاپته کم د سیاست چاپته او کم چې کم د رشتونی سیاستدان چاپته نو زار ارباب سکندر څخه په کله به دا خبره ضرور کوم چې موږ په گورنمنټ کالج کې او دغه وخت د ارباب سيمنو زمونږ د پارډیر لوی نومو زکه چې موږ د گورنمنټ کالج سټوډنټانو موږ په دغه وخت کې منډه ترډه واري سیاست بمکو چې د دې دوران کې ارباب سي د 70 الیکشن شو د غی په نتیجه کې چې کوم لن گورنر شو او ډیر سنسني خيز وختو د ځوانانو ته پته نه خو چې کومل غري خبر دي نو په دغه وخت کې د پاکستان دننه چې کوم دینو د ماشری پاکستان او د مغربي پاکستان جنگ مو شو پاکستان چې کم دی نو دوټو ټیم شو او دلت چې کم دی نو په پا پاکستان کې عوامین نش نیشنل عوامي પાર્ટી او ورسره پیپلز پارټي اغه په دوو صوبو کې غټل او موږ په دوو صوبو کې غټل او غوس بخش بزنجوسيب چې کم دی د بلوچستان گورنر شو او ورو بعد سکندر صاحب چې کم دی د دي صوبې گورنر شو وخت او حالات دا سره ال چې د موفقه حکومت زمونږ د دې گورنر ارباب سکندر سیب چکم دین وغه سبق دوش کو ختم وکاو او گرفتاری کو د حیدرآباد ټریبیونل کیس روان شو او دا ټول مشران چکم دی په جیل کې ګرانو ملګرو دا هغه وختو چې د پاکستان په سیاست کې د ټولو نه مهم او ډیر ګرم او د پاکستان د ټوټې کېدو 90000 جنگي کېدیان په افغانستان کې او شیم لا سمجوته دا غیره پارچ کېدا نو بوتو سیب خصوصي تور چلاتي گورنر نو دا پیلو کوچه ماسره د اربسکندر سیب لارش اوزان سره خو غوز بخش بزنجو بوتلو د دې د پارشم له سمجهوتې له بوتلو چې انراګاندی د بوتو ار کدر عزت به نه کوي سومره بچي د اربسکندر سیب زکه چا غداغه کافلي مشرو چاغه د بچا خان د کافلي مشرو او پا هندستان کې د بچا خان د سوچ فکر او فکر د کابلې ډیر د کافلي ډیر له عزت او مکه او شو چاله ای لړل نو ارباب سی خمانه واسکټو خړ خړ کپړی د دې په پینټونو سېنټونو سپریګانې بوي خو اغې بچراتل نو ارباب سی بچکه خبره کولی ته یوږي خو دا اهمیت د دې ته معلوم شو او د دې اهمیت په بنیاټ اغې نغوستل چې د زمغه حکومت پاتیش نو درباب سی د حکومت چې ختم شو نو په دې بلکې درباب سی حکومت بزوي چې ګورنرانی ختم کړي زمونږ د بلوچستان حکومت ختم کو پاکيکټ خموږه دلته په احتجاج باندې چکم دي احتجاجا استیفا ورکه او پاغې کې د مفتي محمود سی ابن ممرازي چې د مليانو نه چکم دي نو د پښتو تمه ګرانه ده خو مفتي محمود سی مون سرهغه پښتو کړی دا چې تاریخ په یاد ساتي چې مونږه نیشلانو سره کلک پکلک باندې ولاړو له هغه په دې بنیاد ګرانه ملګرو داغه وخت چې زمونږه استادو چې د کافليکم روانګي او حیدرآباد جلت ټول مشران لاړ نو یو دلته یو جذبات پیدا شو یو احساس پیدا شو چې مونږه ګټره د مونږ نه وشته اخر دا سی وریو شو او بیا ارباب سکندر سره خپل وکالت په خپلکو او زمونږ د وکیلانو پیسې مونږ سره نه وي نو کسور ګرځېږي سی وای دوی سره خلګې ډېرې پیسې وي محمود علي کسوري سره زمونږ وکالت کو نو هغه خیره کې چې ما خوري رکو خو زخه په دې باندې خپل رزق غټم نو تاسو ځان له یو بل وکیلو ساتي نو بیا ولی خان خپل وکالت کو او دغه رنگ اړ یو خپل خپل وکالت کو او رباب سکندر چې خپل وکیل نو بیا د خپل وکالت په خپل کو نن ممتازو د حیدرآباد مقدمه راواله یو کتاب پیل کړی شوی درباب سے بیل سٹیټمنټ دی د ولی خان بیل سٹیټمنټ دی د خیر بخش مری بیل دی د تاول منگل بیل دی داس زمونډ ټولو مشرانو زې پځې تاسو وګورئ چې پاری کې د یا دالک تاسو سره ویری دي او کم اکلک خبرې کړې دي او بیا چکلادار باب سپد گورنرای نه د گورنر هاوس نه راتلو نو دا ټول دنیا ته پته ده چې یو بریف کیس سره تل او د یو بریف کیس سره وروتو په صباح خبر کړيラル چې دا د پاکستان واحد گورنر ده چې د یو بریف کیس سره گورنر هاوس ته د نشو او ماکا بریف کیس ته چاغي کې وسره کاغذونه او جامې ای سره وروتو زویم چې دی من, من دا سیمانداري دا ډیر ګران کار ده گرانو ملګرو تاسو ډیر سو سونی ده ارسړې پیسي پسمندوي ارسړې وای چې زه د خپل کور خشتکم خپل ځان دشتکم او دا زمونږه هغه ملنګ چې د ګورنر او به د پدې شان کې روزي چې خلکو د پارا مثال زه هم چې که زمونږه وامینشل پټه زمونږ پښتنو او کم سړې چې دیماندارې سیاست کوي چې د ارباب سيمدایو چلمز دکې دیو چې د کوم خدمت کو نو بیا په یماندارکو 500 بشاکو او خوده ته به مخکو د خلکو خدمت وکاو انا به چې کومنن دا لار خپلې نو کدا یو خبره مونږه د ارباب صیب نزدکنو به چې مونږه داغه چې کوم شخصیت ته نو داغه حق مونږه ادا کو ګرانو ملګرو دا اوجره زما د پاره نه ویني نه زما د پاره د ارباب تایر صیب دی اوجره نه ویني نه او د ارباب موجب اوجره خو بیخی دا څه ولا کزم خپل مونږ به د دې کډیر ټلی راغلیو یو ټیم د سوت چی ګورنمنټ کالج نومګه یونیورسيټ ترایلو نزه په یونیورسيټ کې چې کم دی د پختو سفیرشن صوبای صدرشم زغه خوشکسمه چې زمونږ اډوایزر د پټې طرفنا ارباب سکندر سیب مقرر شو نو زمونږ واسطه به د یو بل سره ډیر زیاته زوبدل کړه اټلم هم پدیځ کې بناستو او چې څه خبره به ارباب سی براتوک دومر اړښتونه خدای خدمتگار او اړښتونه ادم تشدد والے چموږ سره داسې واقع تر غری چی زموږ په پښتون شو فدرېشن کې ملګری شيدان شو نو زمما ملګری ډېر جذباتيان ما ته بخپل ملګرو وی غیرت نکي پښتون نکي راپاسینه ارباب سيبراتوي بچي لوم بیس تاسو سبق ته کنن تاسو په دې جګړو کې ون ختې نو تاسو براللمړی کی او هغه مهاجر دلته چوپه کې وروړي دي حکومت وسره دي او دلته چې کم دی د بارا سلو وسره ده نو تاسو بمړی کی او بیا چې کم دی یو په شيټ پځي شل چیدان جوړ نو مېره بانیو کوي جنگ مکوي دز مکوي یریګه یما میدانم پرې دی خو که جنگ, جنگ کوي نو دا جنگ دا سده چې دغه د فوج سره تاسو جنگ کوي زیول حق دی دا تاسو جنگ کوي د مهاجر سره چې دا غزینه راغلي دي نو د مين محبت سیاست بکوي دا زیدا مطلب چې برنده ده او دی مطلب چې بشمار ملاقاتونه و سره شوي دي او یو شپه چې په موو اکبراله نو زه د شپې دلتړالم نو ما دروازه و ډبولنوار تا. باب سکچموله راوته نو تاسو په خوده یقینو کې چې یو لستونې اچول او یو یې اچولو تاسو په چاله مده 10 ورځې ار سړي خپل موتبري مو جاړي ار سړي وای چې زمما شان برابرې ار باب سي بړو دا ویني چې د بیټې ما دروازه و ډبېده نو صحوبه وي سم مشکل خبي ګرمي و نو هغه په دې طرز راوته او ما ته وی چې چي... متلې چې سخر دی وي ما ته یی بس د غرنګ واکه شوې ده سادت چې کوم دی د شهادت واقع شی او ځنګ ما لګرو دلته دغه کوم نو ماته یې بچی مونږ بلې ګل لر خپلو مونږ به قانوني لر خپلو مونږ به سیاسي لر خپلو مونږ به د تشدد لر نخ خپلو او هغه رنگ ما ما لګرو سره خپل یو طریقه خپل کدا ته ما پدی وي چې زما وسره په نفس نفیس خپل دل کتل دی رشي ما خپل په ټاکې مشران ټول لیدلی دي خو دومره سادګي دومره متلې چی مانداري او دته نه کتل چې د کشر له کوم شر ده ار چا ل عزت ورکول او در چا خبره ورېدل او غی ته غوګي خل خود شرته ناجیزه خبره چا نه ورېده که ناجیزه به دا چا خبره ډیر موتبره مو برادر دا ټیک نه او کته به ډیر کشر ورور کوټه ټیک تی بدو کا د خبره ټیک دا ټیک ته ټیک ویلو غلط ته غلط ویل دم در چا د وس کار نه دي او بیا زمونږ د دې پښتنو خو او د خدای خدمتگارو زیات تاریخ چون کرب پس پخپلم لیکوال نو هغه سره د دې دغه په بالاخانه کې پروتو چې زمونږ د عوامین شلپاټه خلاف دلته جلوسونه وتل نو زمونږه بالاخاني چې سوازوله د ارباب سکندر څخه بالاخاني اډمبه وسوازوله نو پاغې چې زمونږه رکارډم چې کم دی زیات تر وسزيدو سچ هغه ته یادونه هغه یادو او بیا چې کله ګرانو ملګرو د غرباب څخه وم دغره مونږ له خبر رااله چې ارباب سکندر څخه 24 تو شهیچ سچاله دلته چهل قدمی کوله او یو کسره لتهیر نومه او واکیشوا او دلته زمونګه رهبر تاریخ خان عبد الولی خان ټول لړان خو چون کایږه د ټول روحې راوا عدل تدریواله ورځ راغله او هغه دوه ورځې داسه خاموش نشته دا دا. چې وی. تا ویله ولی خان په خلقه جبه نشته او مونږ ټول باغه ته کته چې خدای دی خو بسوي کوشش دار وانه چې د اربع سبدی شهادت ته دی فېر کورانا رنگ ورکی او وی چې د اكيدې په بنیاټ دا وکیوشه او بیا غ قاتل دا بیان ورمکو اغه چې دا زمونږ د اكيدې په بنیاټ چویلي خولي خان په درې مورز دلته یو خبروکه پریسواله ناسلو چې دا ک تاسو ولاري او رنگ ورکووي دا اصل په سل سیاسي قتل دا اصل په سل چې کم د شهادت تي. او پساباد اخبارات واغه سورخيوه ګران ملګرو دا اولي دا زکه چې دا ابتداء و ابتداء دای زمون په صفونو باندې ټیکاو او دا دای ابتداونه د وی چې دا سره ورکو چې د انشنلیان دا کې دینه لري دي بدې کې دې ګډې وړي دي او دای سره دا کې په بنیا جنګ جګړه پکاره دا او چې کله فرقوران فسادات شروع شي نو د دې په منځ کې به پخپل کتل یام شروع شي نو دا زمون خلاف یو چالو نو ارباب سپ متلی شي شهادت له دغه رنگ ورکو نو ولي خان دا خبره کړو ځنن ټول کشرانو ته داوي چې دا ورڅې په شهادت زمونږ په کافلاغه گذارو چې دا غینه پس زمونږ زړه کسا نور شیدان شو دا زمونږ دا شهیدانو سرخیلو خو په هغه وخت کې د دې خبرې اندعزله جول ګرانو سیاست ډیر جوړ روانو او دې خو دومره خکر راولیدلینو ټول خبره په افغانستان کې وا زکه چې کوم د خلک مشکوکو خو د تاریخو نظر لګید زمونږ ارباب سکندر سي سيب ګرانو ملګرو کنند توبه خره توبه زما زم شي چې وې قصو کول راکې دې رنگ ور کوي شلځل ور کول شي زکه چې ز خپل تمه زه خو خاره جارایو مكتبه فکر سره تړاو لري نوبل بوي چې دی 1900 کې ولا زوي شي دا دا سي نه دا دا درچ کې ده په خپل خپل زیاده خو چې کل ستيت ماشينري هغه خپل کار کوي نو هغه ور رنگ ور کوي څنګه بده سره د ماشينه خوا کوم خو چې خلق پیپویني شي څنګه خوا کوم نڅه سیاسي روان ورکوي نو بیا وت خطر پیخيږي نو د خطرینه خو اكيدو د لپاره دا خبره دی یو کچګین دا فرکواره نه دا مونږ وایو چې دا اصل فسلي سياسي شهادتو د زمونږ د نظرې مونږ ته سزا و دا د ارباب شپ د دا ایماندارۍ او دا وفاداره چې گورنر پاتشه دی او په میدان کې موږ د سي ګردي خلبت متاثر کیګینه خلک به ولا رازینه نو دوی وایي چې دا لا کوم دلته دلته بدر خلک رات لزینو منا لم دا شی تازا کومنا دلته بنور خلک د رات ليله بسوک نتله ارباب سي بدلت پروتو کټ کی کراغله راغله نراغله چکر لوت گورنر ته ګور ننسبه چکم دی توبه خدای توبه ماغ ته ورکوټه وزیر پاتي هغه تم وړاندې رسټوپول سي هغه تم خطر او گورنر به داسې ګرځیدو اغه به خلک متاثر کېدنه د ویچ دا شم مړکو دا رنا ختمکو دا چې د ملنګ کم انداز خپل کړی دی نو داخد اټور خلک بنش نه لمشي دا خو به د دینه متاثر شي نو زما هغه ډانه ختمه ک چې کمځه کې زما شمه بریدا خو ګرانو ملګرو هغه ارباب سکندر سے نن چتا سومنګ ناس ته ان شاء الله خو ذیک لري خته جلسه ممکو خو زمونډ ډایډ وایزر په حیثیت چې مونډ دلته به جلسه کوی مونږ له بادشاه خان راتلو مونږ له ولی خان راتلو هغه ورځو کې ډیرو ملګرو ته پته ده په پټه کې د افغانستان د انقلاب د ووج ډیر زیات اختلافات پاتي هغه رنگ فعالیت نشو کوله نو د پاتي خلک به کمره تر او چې د پښتون سن فدریشن خلک بارال نو ولی خان به د سټیج نو چې سري ما چهره علي او دا غزي نه په سټیج د غکو نو مونږه ارباب سکندر سیب زمونږ د ځوانانو اډوایزر پاته شو او د مشرانو سرخیل او د پاتي وفادارو امید وکالت په دنیا کې نوم پیدا کړو اومې چې کوم دې دې سیاست په دنیا کې نوم پیدا کړو مونږ د اومد ولی خان او د بچا خان په ملګرو کې د وفادارۍ په نوم باندې او په خپل پاټه کې د ایماندار په نوم باندې یادې ده او دربارب سپنه چا دا تمنش وکول چې زه به ته دروغ مسمره ملګرتیاو کې دا یو قسم نه جوړي چې زه به ارباب سپځان سره ملګری کم ارباب څخه داغه چا ملګرو چې کم بریشتونه چې څوک به پریشتل اسه به په چې ازرم نه شو کولې ارباب سپاغه کسو چزمو ده پورتوس فیرریشن خلکو دلت تشر چاړو نو ګرافتاره نو ولي خانواتی چ یار باپسه با دا دې سچلو نو هغه ته چې دا خوذی چې څو غیره نکړکی نو خو بګیرو هغه چېرڅوکی هغه ته خدای خدای که هو دا خوذ نور دا خوذ خدای زپلېلی نور خلکو زمپلېچو ستم زپې نو بس وېټې کله راکی چې غیر کا نکربنکو به دې کلي ورکه غوته بس پرګیدې لکه ته دې خبره ټګور ککم خپل خلق سرا قانوني کار کوي نو هغه ببل چا د فارغ غیر قانوني کاروک دا سه خلق ډیر کم پیدا کیږي زب خپل کشرانو ته ویم کتابونه لیکلي هغه وه د ارباب سکندر څخه په والا باندې په مختلف کتابونو کې ډیر معلومات اغې نه ذکرو کوي او د دې خلقو د مشرانو چې کم اصول اخفل کوي زغره رښتیا خبره ده زه په خوش قسمتو کې چې زما وعدو په 179 کې نور باب سکندر څه و بیرستر زاور دای بغم خادې کوله نو دا زمو وادل عمره غلیوه نو ولا چا خبره ما باندې خو په پختوې صحنم دي یو ویده نزرې سند او بل داغه واده چې اغل ته نشنلیان پدې مشورو چې غم خادې بکای نو د ارباب سکندر سیب وو د بیرستر زاور سیب چګه زمو مشران نو د इलाکي غم خادې بتوره دی کوله ګرانو ملګرو پدې بنیاد هر یو خدمت ښکاره دي زننن د دې ملګرو چې دا زمن کم منتظمین دې دی دیم شکریا ده کوم په دې مو ښایي دوه درې خبرې دا سه کول غواړم چې د ارباب سي د دې کلیزي نه फायदा خلم یو خوري ایماندار خبره ده د خو ډیر لازم ده پاکستان کې کرپشن دی او کرپشن دی کرپشن دی او کرپشن دی د بنظیر حکومت ختم شو غلام اساقو ودا کرپټو بیا د بنظیر بی حکومت ختم شو غلام فاروق ودا کرپټو بیا چې کوم دین ورپسې د نوو شریف حکومت ختم شو دوی وی کرپټو بیا ختم شو وای کرپټو اخیرا که چې کوم دینو نیب لګیا شو د کرپشن کیسونه اوس دې کرپشن ته وګوره چې کوم رښتیا کرپ دی غنني سي او هغه کرپ خلک نسي چې وای دا زما خلاف دي چې د حکومت خلاف نه ته کرپتي چې د پی جی ای د لاندې چې ترې د لاندې نه ته کرپني چې د پاکستان په پا سیاسي پارتو کې څومره کرپ خلکو هغه ټوله پی ٹی ای تلړل اډ ریکرين شو اسا فاش نن په پا پاکستان کې د ټولو نغټه کرپټي چکم ده هغه پیټي اي پارټي ده او دا موجوده حکومت چکم نه کوي پنځه باندې سترګي پټي دی ڑوندې نور خرخ نسی او دینه نسی دا بی ار ټي دا خو چې سړې و ته ګوري ساره ما خامسړي چې خدایا دا پرويز خټک تو لري نيسي دا نقش شچا جوړ کړی و دا د کم کوم پی سي دي چې په لګي دا د پنځه دیر شربونه چې یو څلور شلره متخبره نه نه دا په کوم نه روندی په کار دی چې تړونبې چې کم دین پرويس خټه کونی سي ورپسې دغه محکمې وزیرونی سي او داغه وخت بروکريټونی سي او بیا ورپسې چې کم دی دا اوس دا وزیر اعلی او ورپسې چې کم نه د دي وزارت او دا ورسره چې کم دی بروکريټ دا ټول نیول غواړي دای په کې ډایریکټر سمادو نیو خلی کړی چې دیو نیو هغه کوم پورا لوبلا اغلم چې دزور کې ډیر شپه ډیر شپه تی روزي خو اسې شي وری نه نيسي جره لري نه ني ساکنه زکه نه نيسي چې نن دا حکومت ته او د استابلیشمنت و سره ملګرتیا ده نو چې استابلیشمنت د چا سره ولاړی نو دا نه په پلار کې د ضرورت نشته چې د چا خلاف کاروي او زمون غو ته غریباناني راني وړي زرداري صدر پاتشوه دی هغه ته وې ته غلي ستا خورغله نو دې د اوس غلشو دې چې صدارت کومه وخه خللو ولید تا به دار و ولید دا خبر منه لا او نن چې کم دینو هغه په سن کې اکثریت نتیا غلط تټنګ او نواش شریف ته کم دینو هغه ته کوډ کې اخیده او نن په ملک سخت رااله ګرانو ملګرو کدا واخده نواش شریف او په ملک سخت راغلي وینو دی عمران باغ ټوپونه وال او هغه ناروائب کول زکه چې دا خو په سیاست خپويږي نه خو داسې ساجي باغ شیره خدلته نن په ملک سخت رااله امران نواز شریف بي عزت کړی دي شابه شریف بي عزت کړی دي زرداري بي عزت کړی دي مولانا فضل الرحمن بي عزت کړی دي مونږ چکم دینو بي عزت کړو غرض دا ټور پاتو ته کنسل کړی دي خو چې په مل سختاراله نو ټور پاتو وچ مونږ د ملک د پاره وفادار ته تیار یوم چا داونه د ملک د وفادار د ملک چا دا, دا پلار نه نه د ملک چکم دین در د استابلیشمنت ته او نه چکم دینو د عمران دي دا پکی کټ کی چې چا د آزادۍ جنگ کړه اول په زمونږ دا وره چې خوده خدمتګار نه وي بچا خان نه وي ادم تشدد نه وي مونږ د انګريز خلاف میدان ته وته نه وي دا چې په پلرکم جورتنو چې د انګريز خلاف جهاد کړه مونږ جهاد کړه د انګريزم شړله نو چې انګريز لاره نو شه جور شو کنه نو کنن په کې ته صدرې ته په کیرمی چیفي ته په وزیر اعظم ته گورنر ته وزیراله دا د خدای خدمتګار او برکت او دا د ازادۍ د جنگ کوله وال برکت دی لهدا ګرانو ملګرو نن د کرپشن پنن باندې یو بازار گرم شویلې مونږه امتیاز کرپشن نه منو مونږه فضياتی کرپشن نه منو د حکومت د پارچ استماریګي اغه احتساب نه منو که غیر جن جانبدار احتساب کوي مونږه ملګريو او که جانبداران احتساب کوي مونږ د مخالفت کوو او ترخیره پوره به چې کم نه مونږه مخالفت یو او ګرانو ملګرو پکې بل لو براله چوهان خلاړه هغه چوهان ممه خدای کله به چې دی بلاد شي ډیر په لنډو لاړه ما وز اکثر ملګرو ته ویم چې د چوهان نه نوم د نن ته نه کټ کېداسه شوشه زه نه ویم خو چې نن ته کټ کې نه شوشه خدای پاک چې کم نه دا غیلاج دا څه یو خبره چې روزانه به غول خوړ خو په دغه ورځم نارواوکه نو اړ خدا واورډه کسه شي دی اوس واورډه کسه شي دی کو واورډه دی هغه خو دومره غول خوړی دی دومره چې هغه وای چې د خوینه پستا چې شخصیت ته د ټول نو متفق اغه عمران اوس د ته به ما کالخه یاره د چاپلوسیانو خمسه هدي کنا خدای دې کور په چپلوسه ورانګه چې تبل څه چلو سره وکنه د خدای نه پس اخر دا زمونږ یو لک سریر زر پیغمبران آکای نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم سردار دو جهان بیا ور پسې مطلب دا چې اصحاب بیا ور پسې تبع تابعین بیا ولي کرام بیا ور پسې ځ خدای پاکه خلق خو دنیا د نیکانو نه ډکه دایې څه شي راوستو کپنه کبه نشي نو زيرو دے زيرو تا چې کما مال دی ول خلکو ته معلوم نه دي خو بس په دړنده کاته رانو ازه چا خبره چې بس په دغه باندې خو بس نه کو دا شیر کټکی نو په دې بنټ ګرانو ملګرو نن مونږه خبره کو چې دنه به یوازې وزارت نه لې چوهان نه خو د وزارت وښتو بیګوی و یغوی زف وښي وینم جبا می خویدل یوه زر خویدل د خود د دریز الویلی مچ یوه زر خویدل د 200 چلو سمه ویلې دي سمه کستا سو یا چی نياوزل شیخ رشید او د زیاول حق غزوې سده اجازه لکه دای چې کمه پکلشنکوف باندې دځکړي نو دای ګیر شو نو عدالت کې وتی پکلشنکوف هم دځکړي د وتی دا کلشنکوف نه وې دا غد لوب کلشنکوف هغه بازار کې نه خرڅېږي نو هغه وته چې دا, دا لوب دومره مضبوطو ځکه چې خوسم خو به هر کیف وی وللار پیدا کده دا, دا, دا لوب وای پریمخه نو تدایو زل جبه دا خو دې نه د خدا دوه زری ان خطه ده د ټیک ویری له هغه د یوازې وزارت نه بناخوکه مونږه نور خبرو ته نوزو خدمتونه ضروري وي چې دلته بس سازا ورکي انا به چې کم دینو دا خبره سر ترسي او ګرانو ملګرو زموږ یو خوش قسمت یو چې د هندستان جیازمات شو پیلټ دی خرابره وته نو بس خو دې زنګ پر دره واست اغه ان دوه وای چې یار جیازمات دې خو دې بمړو کنه دا ژیلہ جون دې پاتې شو نو دیم دې ماره بریټه وای اله که دا سم کوي چودري بیان ورکوي د لنوبل پرایز ورکای نو چې ته مونږ یو مونږ ته یو پېلټ واپس کو نوبل پرایز اغه مونږ له 9000 ځانګي کې دېان راکړی نو څومره نوبل ولې ورکو په خبره فويږي دا دومره چا پلس ستورې کړه د خلکو بچي پکې شهیدان ش د خړ کو پلان شیدان شو جمعهتون د منځلار او جریلارې خاندانونې راړ چاته نوبل میلون شو او ته د شتګرد او ملګری ته ور د دفتر ورکه ته ور چندې ورکه او ته د نوبل پریز تمکه د نوبل پریز نه د سپورت دکی وتا غاړه کې چول غواړي چې پته وږي چې ته تفدې بونیات باندې خبره کړم دمس خبره ده او ګرانو ملګرو وخت اعلان شو د نشن الیکشن پلان په اړه خبره کړم زما نن له ګډیر بیان راغلم د ما پرون ورکړل نشن الیکشن پلان خبره کوي دا خو د ارمی پبلسکول د شهیدانو د ويني برکت چې هغه شهیدان شهادت زمونږ نوښتو مونږ له بچی شهیدان ک نو ټول ملک راځي ماشو ټول مكتبه فکر خلق او د شنو کاتي جندې ورکا نو پدی باندې بنن خلق نوم پیدا کوي دا عمران هغه وخ مخالفو په زورې پچې کوم نه د سخت کړي او دې بنن بریټوي خدا چې شته نو ديبن نو چې جن ماتوره کړې ده له هغه ځګرانو ملګرو نشن لیکل چې پین مونږ شنو کاتي جندله پدې باندې دی عمل نه لری شی جزوی عمل پېښوي مکمل عمل پېنل شی مونږ وایو چې پدې د مکمل عمل وشي او دا چرچوکو دا د کریډټ خبره نه ده ټون کوم د کریډټ خبره ده دا د ای پی اس د شهیدانو کریډټ ده دا د ټون کوم د مكتبه فکر کریډټ ده او دا وخت ژننه دنیا زمون نغواړي چې دا شی صفاق کای کنه صفاق کوي نو ہندوستان خواسم لتی وي خو مونږ هم د تنیت خړدې دی وی مونږ به ملقوامي ایجنډا نه منو ای ورته وی لري چې ګورې شی ټیک دا ګورې او د ایت خو مشکل دی د دې مخه ټول هغه هغه مخ ته شولې نو د دې لګه مشکل کی دی نو مونږ د خپل ملک مشکل مطلب دا چې ختمول غواړو زمون ملک ته کسبادل ته خلک مری خو تازه به مرونو مونږ د دنیا کې چې ته جنگ نه غواړو مونږ په ټوله دنیا کې امن غواړو خدای پاکستان کې دښتدګرۍ ختمول غواړو ما ته چوي ما ته ویلي پ مونږه خبرې کوي دښتدګر چاره وستلې چا ساتلې دي چالوې کړې دي چا ټریننګ ور کړې دي چا پی سي ور کړې دي نن د چا سره دي نن څوک ساتي د چا نپټ دي ننده ټوله خبرې ښکارلې خو خبره خبر دادا در باب سکندر د دې برسه پورس باندې ټولو دنیا ته وایو چې موږ د بچا خلکو په یمن غواړو ادمي تشدد غواړو مونږ پیسې قیمت تشدد نه غواړو په پا پاکستان کې د تشدد خلاف څار څاروي کوي مونږ یې عملګريو څوک چې د شدتګردي ختمي مونږ یې عملګريو څوک چې د شدتګرو سره ملګري دي مونږ یې کوم دینو مخالفه ګرانو ملګرو ډېره خبره او سره یو د افغانستان مذاکرات روان دي هغه کوم 1920 خبره ده پاکستان کله کله وي زمادارچا سره اړیکات خلی د چین سره مخایره دی چینم د هندستان په دې جنگ کې صرف زوباني جمه خرچ کوم سره تاسو په ټول په یی ایران سره خې بي خې خن دی افغانستان سره خې خود خن دی او هندستان سره خداګل کبډي روانه ده نو زمونیم خبر چې د کوم پڑوسیان یادي پڑوسیانو سره خې روانه ده پاکستان موږ ورته وایو موږ چې پڑوسیانو سره په خت تعلقات جنگ جنگ ناری نکيږي ها دا موجوده وخت چې کومه پاریسی ده دا د وی نه د مونږ بوي چې پاکستان د خپل خارجه وندورونی پالیسی بدله کړي دی زله چې هندستان خبرو کنو دی وی مونږ دلیل منو کپټیبل کیني ثبوت وروړی منو مذاکرات کوو جنگ نکو نو تاسو ګورئ چې اوس د پاکستانی پا زت پدې کې زیات شو که زیات نش د ایو کله کله وی چې مونږ اومدا سی په ورزو دن د شکن جواب باور کوو مو ټوړ جواب باور کوو اوس وی خبره کوو امن کوو دا خبره کار چې خبره خلک دا سکی نو دیت دات چې کوم دیسیا سات ته دا لري شتونه خبره دا خج جذبه او دا جذبه چاوه داده بچا خانوه داده وله خانوه داده وامین شل پټاوه داده سري جنډيوه نن سفنديار خانوم د پالیسي خپل کړل چې سوک من غواري مونږ د غيملګري چې سوک جنگ غواري مونږ د غيملګري نه دا یو واځه خبره دا مذاکرات د ټولو مسلو حل مذاکرات کید افغانستان دنه چکمو زکر اتروان مونږه سپورټ کو او خدای دیو کی چې دا مطلب دا چې مخ په وړاندې باندې لاړ شو دلته موږ راشي یو ځل بیا مونږه ارباب سکندر سپتا خراج یقیدت پېښ کو داغه ملنګاته دا غیمنداراته دا وفاداراته دا غشتون ولاته دا غر ټوبته دا غیرت ته دا پختوته مونږ سلام پېښ کو او تم توکولو دلوي خدای نه چې خدایا مونږم پدې لار روان کې مونږ هم د ایماندارۍ په لاره روان کې مونږ هم د وفای په لاره روان کې او یا خدای مونږ کيمي نه پیدا کيم مونږه محبت پیدا کيم او مونږ یو بل ترانیز دې کنن سبا زمونږ په دې پټه کې الیکشن الیکشن ډیر ناروا شي درونو خپل کورانه را ورانه شي یا خدای اول زمونږ د ټول خبرې پر اورولې حل کې او کنمي نو د سیاست ته کازه الیکشن دې نو کوڅو ګيليو کې غټي خدایو بل سره چې کم دیر اورولې مشلوې یو بل ترانیز دې شي او یوبل سره راجخ شي زکه چې دشمنم مضبوط ته نو کوم په کور کې ورانی نو دشمن به ګټ کوي مونږ چې ییونو دشمن بمتاوان کوي نو درباب سے په دیورز باندې د وفاق قسم کو یو بیو با بالکل ایمان تیروتاس خلاص نه خوזי موسم یخ شوس سم سا. یو کای سم چې دا سوم ریو دا خو بیو کنه او دومره وګره به چې رباب سے په قبر کې خوشحال شي زګرانو ملګرو ویزین پختن زیم پختن زما په سر شملکه کاو تړی پس لمرګه چې مزنه په خاصه او تړی دامه د دا پلانې کې یادګار دي چې جون دې پاتشي خازې د قبر تمی تور او نېزو تړی ک په جون دن می پرانه شو د ارمان دې زما د انقلاب جنډا زما په جنازه او تړی